السلام علیکم مینوالو اندلیب یم د کیمرې په شا د اندلیب پښتو ټی وی نه تاسو په درانه خدمت کې حاضر شوم. په دې لارې تیریدم، په دې پلټی کې مټر دی او ګڼ خلک لګیا دی مټر شوکی. تاسو به وایئ چې مټر څنګه شوکیږي؟ دا بوجۍ بندیږي. تاسو په بازارونو کې مټر وینئ، په بوجو کې وینئ، په ګاډو کې وینئ. نن درته دی په پلټی کې مټر خیم چې مټر څنګه شوکیږي او دا مټر دی. ښه جی، دا وګورئ مټر پلی دا وینئ، دا پلی وینئ، دا مټر پلی دا شین شین. بس دی د سیل مې پې شروع کړی د بوټي لړۍ او مټر تې شوکی. مننه کوم ګڼ واړه لوی ګڼ خلک راجمه دی. د زیدی ونډه جی، د زیدی ځمکه د موسا بانډه او د زیدی ځمکه را کنه. خجی خا خا موسا بانډه زیدا څنګه کاکا؟ مٹر شکوئی موسم ختم شو، اس کو ارزانو می نه اخری مخ کې بیان گران غسل. او ارزان نه بالکل موسم گرم شو کنه، موسم گرم شو کنه. په گرمای کې بیا سوق نه خوري، بل روز را روانه رنو او روزو کې خو بیا خلک مټرونه نه خوري کنه. ان اوس اخلاصي ها دا اوس کته بلی گئی بابا؟ دا اوس لګو ټوړی بازار باندې ټوړی ری منډه ایت ټوړی منډه لګی. ها جی ها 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 بولی مولی به پکیږي بیا؟ بولی تقریبا 3 بجې کیږي. نن 4 بجې، نن 4 بجې بولی کیږي. ها جی ها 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 کتر کو وګورئ شیر کې جستا ته ملګری وګوري. تاسو خدا نن خلاصول نه شي؟ نن نه خلاصي، ها سبام نه خلاصي کی. ها جی، او دا اشر دی؟ دا اشر دا دا غدي دا دیاړ مار دی. پسنګ پسنګ دیاړ پسې حساب دی، راواړه پسې حساب دی. لته 150 روپے بورای دی، خ بورای په حساب دی. ها چې ځان ځان له بورای دی، ځان ځان له بورای دی، ملګری ځان له بورای دا بورای چې ډکه شو دا 150 روپے نه. ها او دا بورای بازار کې پسو خرڅیږي؟ بازار کې تقریبا 2000 روپے. ها جی ها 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 جی ها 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 150 پکې دی بچو له بورای ډا کول ورک. یو بچي سو بورای ډا کوي وزري ډا کوي ان چې درې ډا کې کړو 2500 روپے شو دی بچینو. ها ان په 2500 خو یې سن کې خو زوار دي دي یادي نو ډیره ګرانی ده. الله دې خیرو کینو صحیح خو په 2500 وسه کیږي. نو که تاسو ته هم چې تاسو ولې لري ورکوین بیا تاسو ته پکې څه پاتې کیږي؟ بیا تاسو پکې خراب یې وړو کې کلیپ مې کتون کو تاسو لپاره جوړ کان دلی بیا هم د کیمرې په شا او تاسو ته خیم مټر پلی دی نه مخکې ما کچالان خولی او تاسو ډیر خوښ شوی. نو ما راشه دې ته ریدم چې تلم داسې دلته وادو اغه له راغله او ما ډیر مزیدار پروګرام وو د خانانو انو رالم داسې فلار سره ما ورګه تاسو ته خیم مټر در ته خیم وګورئ کتون کو مټر دی. ښا ماشومان لګیا دي مزدورۍ کوي، پچونی پچونی ماشومان دا وګوره واړه واړه ماشومان لګیا دي. دا مټر دا بوټي را لړوي شي شو کوی دي نه؟ ها ها جی ها ها ها. بس په دې لار اتلم ما یې راشه وړو کې کلیپ جوړ کا خپل کتون کو سره شریک کا. زه خپل کتون کې ځان سره ګرځوم چې چرته زم نو دې ځان سره بوزم، دې ځان سره بوزم. او دا وګورئ مټر پلی چا لیدلی وي؟ ډیره ښه ده. چا نه وي لیدلی نو وګورئ دا نه مټر پلو بوټي دي او دا ماشومان لګیا دي دی مټر پلی شوکی. او بس زه خورالم او پلی لار اتلم نو ما ورېږه دی بره ته لغونته کې وښیم. پټی دی، اشر دی، ګڼ خلک دی لګیا دي. تاسو وینئ د کلی رنګونه دي. ښه نور پکې څه نشته، د کلیوال رنګونه اندلی تاسو ته ښایي. په یو نیم سل باندې بورای ډکول دي. ښه چې بورای چا ډک کړه یو نیم سل روپۍ وګټلې. سو بورای تاسو ډکې کړې وي دره اوسه پوری درې درې سو کسان یې؟ خد په دوه کسه شپږ بورای. یو یو بل هم ډکه کوي؟ زبردست آفرین. چې څلور څلور بورای ښینو څه وخت راغلی سار بچې؟ شپږو نه تر شپږو تجور نیم سوا. ها لگی نجی دیا لگی دی خود سبا کے بے روزگار ہے نقی دی کا نا دولت گھنٹے کار بو کے سجور نیم سوا پاکستان ہے روپے بات میں جاوی گی بس سجور نیم سوا پاکستان اس سے کی گی کا تم کو اس شیپ ہی نکی گی روجہ را روانہ رہو بلہ گرانی جا
یا الله زما په دې وطن کې نظام راولي چې دا بچی مزدوري نه کوي دې خپل سبقونه وایي زبردست خجی خا الله دې دا مرض روک کی چې دا سکولونه کولاو شي او زه تاسو پکې مشغول یی مننه کوم ستاسو ټولو کتونکو ستاسو ډیره مننه کوم کلیپ را نه وګدیږي خو مای راشه په دې لارې تیرېدم چې ردی غاړې تلم نو ما واپسای کی بدایته ودرېګم ودرېدم وته په لوی لم سپارم د الله په امان.